بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما. السلام عليكم. Welcome to my channel Bio-Infotainment with Basita Ali. As the channel name implies, چی بدی چینل کی بتا ستا دا بیالوجی سرا سرا بیسک انگلیش جنرل نالج مختلف قسم ٹیسٹ سالٹ پیپر او سواد او ترو اوٹ پاکستان کی جسو مرحوم ٹورسٹ ایکسپرٹ سے داغی ویڈیوز کتلے شے دی چینل رغول و مقصد په پښتون سوسایټي کې یو ایجوکیشن سرکل کریټ کول دي. نو تاسو ته یو کایند ریکوست کوم چې دا چینل د خپل ملګرو سره خپل سټوډنټ سره او خپل پروانو سره شیر کړئ او سبسکرایب کړئ. که چیرې ژوند وفا وکړه نو ود ان فیو ویکس به په دې چینل باندې کار شروع کیږي. انشاءالله آی ول ټرائی مای ټاپ لیول د بیسټ ټو پریزنٹ سمتنګ اسپیشل ان ایچ اینڈ ایوری اپیسوڈ. آی هوپ یو ویل انجوائے. تھینک یو.